السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دی چې بخیر الله مخصص الله مختار ساتم ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین نه ویډیو کوو دا غوښنه مخکې څو خبرې کوم بارګین مونږه پرون نه کولاو کړی دی که څوک ملګري راتلل غواړي زیاتره ملګري راته پوښتي بارګین کولاو دی که بند دی نو پرون نه کولاو دی چونکې پرون څه مصرفیات هم په خپل نه و خو بارګین کولاو نن ان شاء الله مونږ ناست یو او دینا خو چې کوم دی ریګولر په بارګین کولاوي څوک هم راتلل غوښتل غواړي نو راتلی شي یو ګاډي دوو باندې به خبره کوو ان شاء الله خو هغې نه مخکې نوید صاحب له ورځمه نوید صاحب چې دی دغلته کې موبایل اوس راغستی دی او سر تندي په لاس کې نیولی دی او دا موبایل راښکلی السلام علیکم بھائی جان سنگ حال ہے جوڑے لائیو دا لائیو کو نہ دے کو ویڈیو کو ہاں ویڈیو کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹول مخ زما مینوالو تا مرغلو تا مسافرو تا سلام او تیر شوی اختر د ټول مبارک شه الله مو ټول خاله باد خوشاله ساته ډیر مننه ډیر مننه او دا څه کې سب څه مثال شروع کړی دا یو مسافر ما پورې بخاندې دا یو مسافر دی نو مینال فی الحال بلا پرده لګوم ها پرده پیا چوم زمون د چیدل هم ګوري او نو نه دې دې د شانلې ها دا کله ویډیو ګوره کې چپ دې د شانلې چې لکه به وته پتاول شي را ما یاد ها او دلته زمون دی غریب خانه ته راغله په ناشنا یې کې ها مولا یو ګاډي ور کړم ها په ګاډي کې 7,00,000 روپے پاتې وي هغه 7,00,000 روپے ما سره یو ټیم وو ماته زموږ څوک نه پیژني ما الله پیژني بس ما ستا په منځ کې الله چای به مولا ما عزت چې کله ټیم راغی دا ما سره خپل جبه او پالله 7,00,000 روپے دور نه نو دا هغه جبې پالنو په وجه باندې ما هغه لګ زما د ضرورت دنده پکې کېناست ما یې کلم دی الګ او ما خدمت راغی مې زه وته انکار نه کوم ځکه ما یو مسلمان دی د جبې پابندي وکړه نه صحیح نو هغه مرګری له بیا ما یو ګاډی په یوټیوب وګتو چې بای جان زما سره پیسې نشته او کدي سی یو ګاډی چې تراغه لګي پیسې ما کوم ګاډی چې خوخ وا زما خپل نو مو دې ورور دی راولې ګل از بوزا بوزا ما ولا ګاډی ورکو نو سیم ورکو سی لګي راته نور سره پیسې پاتې شو جیپ مو ورو او ټي ایکس جیپ ٹھیک شو هغه چې بوتلو بیا په دې مس کې چینل کې بیا بل یو ګاډی کو ته الیکشن دا ورځي وی بای جان کم کړه شو ما ور غوغه غیرور نه نه ګران خرڅ کړي یا هر څه کړي غي نه ګران خرڅ کو ما دې کوم چې ګاډه نشه الیکشن را روان دي ټول ته ولاړ یو ګاډه زما سره یو ګاډه مو ودا ګاډه مې بوزي پیسې خو نشتا مې ځړې مو پاتې مې هیڅ خبر نه مې را پې هغه مې ما دې د پښتون په نظر کتلې چې پښتون دی یو انسان دی یو مسلمان دی او هغه یو ټیم زما سره غجبه پالل نو ما وچ پیمان پر سر بدونم هغه بل ګاډی چې منور وو هغه ته بیا خراب شو ما دا خراب دی له 1500 سره ګاډی وو ما یې غرا ولا ای واپس راوي ته خراب ګاډی را پسې راوي ته با ګاډی ما 22000 روپے ولا ولا ما ته اوپن نه ګاډی امي ته ودر ما ته بای جان زمو سره بل یو ایکسټل ګاډی او سپین بدلی یو 10000 پورې ګاډی شکل کې دا پراډو په شانو او ډېر پورې ګاډی او ډېر مرګور ته پوښتنه کوم ما بیا دول ورکړم بیا یو ایکسټل ګاډي وګته کې خو بجانه کدي سي ګاډي وو کدا چا ته مایدا زما دي کنه مای بوزا هغه ګاډي مولا بیا ور و زی ټیم و سره پروجي کې پوره شوه دي زړې پیسې مو سره پوره شوه پروجي کې پروجي کې پروجي په پین سم دا وګورنن دا اختر سره نور دا اختر سره من نن سبا نن سبا نن سبا نو زو دا دیوس دې کې ما د خپل پروان ندی په سعودي عرب کې الحمدلله خپل غټ خاندان مې دي ورونه مشتا تر زمون مې پګشتا او خې مشتا مو یاران دوستان چاو کرے پاسپورٹ را سره دے پخپل بوستا غره عمره بوستا اجا سونه روپے دی او پکٹا اثر کیو پچھ ورشا مدا خبر نشتا مگر کڑاو ما تے میرا وشی پینزلکا او لز روپے پینزلکا لس یو دی او سلو لکا بل سوچ میں نہ لکا او لز روپے پر رب می دے قسمی کما دے کور ما گدی قائم ول خاندان تے پوس کر دی ور دے کور تے پوس کر چدا سوک دے کم قبیلے والے مدل تر اغل در خبر رس پگی کڑی یم یو پختون دے یو نر دے یو غیرتی دے نن هغه مسافر په خپل باندې ما ګاډي ور کړی مسافر دغه دغه نه استه دا دی اوس دا نمبر تاسو ته خیمه خدای یو تاسو بدل پاس کومه ټیکتا دروسه پور په پردا اچو ها یاران خپل خپلوان دې به نمبر مور کومه به دې سړي په سیدار شه دیره تا لاول اخلاقی تور باندې خپل حق نه غواړم یو ورور دې دلته کمرو چې به ما به سره لګو هغه وزن ته بچیل کی دا هغه خلاف وزو کاروای کوم نزوې دا غې نه ومني کړم چې به تو دا خلاف سلامه ٹھیک تھا زما گاڑی بول جو بھی ایف آئی آر کوما ٹھیک تھا دا غیر ہوم نہیں کڑے ماتے جی بھائی جانا تو پیسے دا لے گا نہ پیسے را لے گی دا اختر نہ مخ کے سر رہے تو کو نہ رہے بیتا کہ جو میسج ہوتا کوما جواب نہ رہے نو پر دے ہفتے خلق ہو کو خبر اس لے دو جی بھائی جانا کار کوما دا لا گنا کم درولے گلے دا نور ہم در لے گا ملک سب ہوتا نو آیا تا سو پیسے لو گئے ما بد کڑی دی
ملګری دغه خبره کوي چې یار مونږ بس پیسې درکو سب ټیم شي سب زما دغه یو جواب کی نه خلکو د وجې نه زمونږ ډیر عزتمن رونه ډیر پښتانه رونه او ډیر خولي او درانه رونه مونږ هغه ته چې بیا وګورو جدا دا دغه شان خلک ځان د مخې ته وایي کړه دراسه مو دوه کوږي زمونږ چې خلکو د اکثر مو خپکې یو منه سیا نه کوو دغه خبره ده ما دې قران وایي تاسو زمونږ سره تاسو زمونږ سره اعتماد جب ساتئ دا وینه در در کوم د وجود نه دونه په مسافر مین یم دونه د باندې خپکېږم ما خو چې آیا تاسو یو سړی دا وکړي چې ګوره کنه دې درې نه دې پنځه نه دې شپږ نه دې نه ورس لکه کومه د سړی سره نه کیږي زه مو د غریبۍ کاروبار دې دا کېدای ارے شاہ دلاور کزال سمجھو ٹھیک شو زمدہ غریبی کاروبار دیم کا لس نہ گروپو گاڑے خرچ کو پائے کہ بنگے ل 100 روپے 100 روپے کٹو نہیں کہ بلا کا روپے نہ نہ کٹو صحیح ادارے ارا وانا کڑی دا حلال کوشش کو کوشش کو چھ زمدہ خلق کو تہ فائدہ میلا وشی خلق خوشحال شی د خلق کو مخ باندې ولا ولا نن دی سڑی زو پٹین چھن کی کنے مزومنٹ دما کاروبار تو ڈڈی نہ لگی بھائی سوی سے خبر نہ کو چھ سڑے سر پا عجب فلک قدر عزت کی اوستہ سر دسی کین دا سڑے سیزی بھائی سی خبر نہ ما دل دی سوچ بھائی دا خدای پنا خیراتی ما وس مینا کی وہ بخش جو تو بخم صحیح خبر زکات ور کو مزو خیرات ور کو ما تو صدق ور کو مجو دا خیو خیراتی بھائی دا بھائی تے تبو بخم ودا کم چل جی گئے ودا خانہ دے کدا کیمرہ پا دا قدم چینل پورے دا تان می وار نہیں دا کو جی بھائی زما پیسے رشی سنگ تالا در گولے شم بناش دا گیسی دے مستے ہم شم خون بھائی بیا خرابی با خکڑی دی زما دا خو سلو مانا غلط مرا کو میرا بانیو کو زما حق مال کو ترا چیزو ستا دروازے تے درشم یا زو دقل تا مسافرے کی ستا کمرے تا بمکہ کی دے کمرے تا پسی درشم او دقل دی ربیا بی عزت کو میرا سر شر شدت کو خون مانا گئی نو میرا بانیو کو نور پختنو عزت کو سلام بھائی جان ملګرو تاسو چې څنګه دا خبرې کوئ چې یار مونږ بدر شو مونږ به تبلې کې پیسې پاتې شي او لکه بدر کوو او کنه دا قصې میسي چې کمی کوي زه همیشه زما دغه جواب دی ته چې یار نه بالکل دیس نه شي کېدای کنه اکثر زیات تر دې سرونه راشي چې یار هغه یار مونږ بس کور ته ځو پیسې ځان سره نه راوړي او تاسو بس مونږ پیسې راوړو کنه یار تاسو ول ټینشن اخلو دغه نه دغه مسله جوړ شي نن نوید دغه دی ناستې پر روزي کې ټیم پوره شوی دی نه لګ روپۍ دی یو ته سعودی عرب ته سوال کوي بل ته سوال کوي یو ته ټلیفون کوي چې یار دغه دا کس کې ته وایي چې یار زما پیسې راولي یو کنه نو نوید به کمزورې نه وي خو نوید خپلې پښتو راغستی دی لږ صبر کوي ٹھیک ده نو زه کوشش تا کوم همیشه خلکو ته یم چې یاره په نقدو سودا کوئ د خپل وس مطابق کوئ که یاره د شلو په وس نه کیږي د 10 روپو سودا کوه د 10 دی وس نه کیږي د 15 روپو سودا کوه خو مطلب د خپل صدر پوری کوا بیا تر اوسه دا مسلې مسائل جوړیږي نو ملګرو زمونږ مسافر چې سمره دی کې هغه آل ور هر طرف ته دی زمونږ ویډیو ګوري زمونږ دا خبري اوري نو پزاندې بدی نه غني ځکه چې صح حقیقت هغه بوایو دا غینه بیا وروسته مسلې جوړیږي دا غینه خبر ده چې انسان په ټیم باندې د 10 لک روپو گاډي اخلي او د 15 لک روپو ته د 10 لک روپو واخل او د 1 لک روپو ځان سره سیف کې ده ٹھیک ته جی نو تاسو ته به هم تکلیف نه وي مونږ ته به هم تکلیف نه وي وسه غریب چې دی نو مطلب هغه خپل خچ کم کړی دی نو د هغې د وجې نه چې دی هغه اوس کړیږي یو ته ټلیفون کوي بل ته ټلیفون کوي بهر حال مونږ سره دا یو فیلډر چې کم ولاړو ملګرو نو دا یو کس بوتل و او اوس راغلی دی خو ملګرو ډېر بهترین گاډی دی بلیک کلر کې دی مکمل دا نوی دی ځان له خپله ګرځي او ګرځي پکې او دا فیلډر چې دی دا د ایکزیو فیلډر د نور فیلډر نه لږ مختلف دی ایکس 202 فیلډر دی بلیک کلر کې دی صحیح ده او ګاډی ډېر زیات ښایسته دی دننه پکې ایچ ډی سکرین لګېدلی دی دغسې ایچ آی ډی لایټونه دي ګاډی بالکل یو لاس دی نوی ګاډی دی صرف پنځل غواړي بلیک کلر دی که نه او رنګونه منګونه پکې انشاءالله نه شي نو دې ګاډي ډیمانډ چې کوم دی ملګرو نو 10,60,000 روپۍ دې ډیمانډ دی انشاءالله چې سړی راشي په دې ګاډي کې انټرسټ یې غرضي او ایمپلیفایر دی کسی شی دی پکې هم لګېدلی دی دغسې ټول میوزیک نظام یې ولا هم ټیک کړی دی ٹھیک ده نو چاله په کار وي تاسو راتلی شئ د نوید موټر بارګین ویزټ کولی شئ نننۍ ویډیو زمونږ دومره وه نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله خبرې کوو دې سره مال اجازه راکړئ د الله په امان.